الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاه والسلام على شرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول ان شد الناس عذابا عند الله يوم القيامه المصيرون پس محمد دلاله او درط په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې زما محترم او معزز زنګا درسونه دی وخت کې اخطاء فی الحج اغه سره غلطیانه چې د انسان په حج کې کیږي مخکې دنه چې انسان کله حج تږي نو د هغه احکامز د کول په کار دی چې په غلطیانو کې واقع نه شي یو سره ځانم ستړي کې د غشان وخت هم ولګي پیسي هم ولګي لیکن داغي اغراض دا تکلیف او د پیسي ولګولو سفيده نه شي ځکه چې هر انسان کله هرې عمل کې خاص کر عبادت هغه باندې باغه علم وي پوي به درغه خدای نه دي چې خلک کی کوي او شریعت هم ده غې نه معنا کړی دا وینځمو نقطه کې دا چې تصرف په مشاعر او غیره ها کلچدا حجان يوم وتعمرين عمرې كون کی اغه حرم تلال شي نو درشان ما کېنو کې یا پزینو کې حرم کی ولال یسو جکم تسران وباس سو ګړوګان کی ال کی ویده د پاره چې دا زما د پاریو تذکرایا ذکریات پاتشي دیو جن انسان په دیمو کلف ندی نبه د کې ساجرشت لیکن دسر د انسان نیتم خرابيږي یو ته ټلیفون کوبل تک وازان خای دې کی دې تیویریا انکرکله وینسان د غشان خپل اهل تارونو ته تا اطمینان ورکېچ او زړه الله په کور کېم او د غشان راغلیم ستاسو د پرم دعاګان غوړم زاده پرم غوړم لیکن تو سران وستل ام تور باندې مشرایت منکړې دي خاص کر بیا چکم خلق په حرم کې یا غ مشاعر کې منا کې عرفات کې مختلفه کې نو دیو جنا نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمای یو ډیر سخت 파زاب ور کولو کې ان شد الناس یاذاب عند الله ډیر سخت اراده چې عذاب ملاويږي خلکو ته د الله ترپنه پس باندې اغت کوم تصویر وستون کی دیو جن دا صحیح حدیث ته چکم خلقتا دا وعد او د غشان د دې مثالی علم چې په دې کې څومره ګناه ده نو په کار چې د دین سيزونه خلق اغزان وساتي بقناك واقين شي عبد الله بن مسعود فرما رضي الله عنهما داويت مادة مات النبي كريم صلى الله عليه وسلم نوري دلي دي ويل إنا شد الناس إن شد الناس عذابا عند الله يوم القيامة المصيرون ويقينا هرڅه تعذيب چې الله رب العالمین د تره په نه اخلقد پر پر ورځ د قیامت کې اکم خلې چې غل خلک چاږي تو سوران او استون کې دي دی نو دیو جنمنګم دا وایو چې د تیم ځای کول مختلفه کې عرفات کې منا کې حرم کې صفا مروه باندې دا په داخله دا حرم کې خارج د حرم کې دی باندې تیم ځای کول دا دې شریعت خلاف کار دی او د دین ځان ساتل به کار دی نو دیو جنم د وایو چی د خلکو ته د حج مراسمو کې هغه چی حاج ترازی خپل ملکونو کې هغه ته علماي کرام به کار چ په دې باندې تنبيه ور کوي او د دین او ساتي او د وعيد او تبيان کوي ش پغم په ختایانه کې اغه د دې چې کوم خلک راشي مکه مکرمې ته نو خلکو ته دغه د مکه مکرمي اغه ونیا بوتي د شان د کعبه دیوالونه یا نور جماعتنا یا د حرم چې کوم دیوالونه دې دی بس چې کوم دا هغه مس کول یا دغې خپلول دیو جن اغه په دې اقیده باندې چې دا برکت والا جماعتونه دي دي کې خیر دی طلب د برکت غواړي یا د دې ته په دې باندې ځان نزدیکی الله ته چی زه په دې باندې نږدې شم نو دا د شریعت ته خلاف کار دی حتی تر دې چې کم چی د کعبه غلابتي درشان حجر اسماعیل دی دیوالونه یا چکم مقام ابراهيم دی تاسو چې داخله کو غوري پاغي بندلګي غيخ کولی دی باندې چرته د الله ترپ نه حکم یا د نبی صلی الله علیه وسلم ترپ نه په دې باندې سو حکم نشته چې تاسو داخوله وی دینه من راغل چی نبا مقام ابراهيم کله نبا د کعبه خلاف کله نبا دروازه کله او نبا چکم دغه شان د کعبه ګډونه صرف د دیو جن چکم یو چغکم حجره اسود دغه خپلول هغه حدیث سره ثابت وجه رکی ده لیکن تنبه د پار دا مسلم یاد ساته کله کله انسان پاغي خلول د پاره ور تل شروع کی خلق <applause> تکلیف ور کی د خلول د حجره اسود سنت دي لیکن حرم کی خلق تا تکلیف ور کول د حرام دي او ک چرته خل نشو سر به استلام کول یا دغشان ولان د نشار کول دا پوره دي د تاب كون ک د پاره او صرف دکابیسره چکم هغه ورچي د حجرات وسر نږدې دي چاغه ترکني ماني ولي کېږي نو خلک رازي اغمخولي د داغه دا ركن يماني خلولو لم نشتا سر پاغه مسه کول دي نو خلاصه د خبره دا, خبر دا شو چدغه دمکی جمعهتونا په مسجد په مسجد الحرام کې دغش النور د کعبه خلاف مقام ابراهيم دغ کولول دا نشته دي بغیر د حجره اسود نه نو دیو جن هاجر بکاره دي چخپل حج احکام زکه او دا غسه نزان اوساتی چددي په حج باندې هاغه نقصانه و درشان دهغه په حج کې دا جر کمه راضی دی و جنمن وایو چې بار بار چې کوم حج لراضی اغه ل پکارد چې دغه حج احکام او آداب د مسجد حرام او دغه شن آداب د مسجد نبويغه زده کی کله کې مساده مثلا نزدکی او داسه راشي نبی په دغه خدایانو کې غلطیاں کې واقعيږي او درشان ده هر اجره او صواب او کله کله انسان پریا کې واقع شي نو دغه شرک اصغر ته به رسیږي الله رب العالمین دی چې کوم حاجان راغلي دی راو راتون کړي دی الله دې دي او زنګا او د ټول مسلمانانو نقدي برابرۍ کې الله دې مونږتا ټول حاجانو تا د حج په صحیح ادا کولو باندې توفيق راکې الله رب العالمین دې زنګا او تاسو ګناهونه ماب کې الله رب العالمين دي زنگ استادو الله دا الدين سرا او ده صلى الله عليه وسلم ده حديث سرا من محبت پیدا کی الله نغوارن چ زنگ درسنا ده در الله زاد پار اوگرزي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته